سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت ګورئ. زه ثنا صاپم. له میاشتو جګړې او زرګونو بې ځایه شوو وروسته د ترکیې په ملاتړ ځواکونو بالاخره د سوریې په شمال کې افرین ونیو. اروپایي ټولنې ته د روسیې سفیر وایي هغه کیمیاوي مواد چې په سالزبوري کې یې روسی جاسوس له لور سره بېهوشه کړی و ښایي خپله د بریتانیا په کیمیاوي لابراتوار کې جوړ شوی وي. کیوبا ته ځو او ګورو چې څه ډول له ښځو سره د ظلم پر قرضیو کار او مخنیوی کوي. خبرونه کې د ټولو سره سره په کراچۍ کې پښتانه سوداګر وایي کاروبار یې ډېر خراب شوی دی ځکه افغانستان ته اوس هغومره مواد نه لیږي. او په دبۍ کې د خوړو نندارتون له برکته افغان سوداګرو له هندي او سعودي شرکتونو سره تر شلو میلیونو ډالرو تړونونه کړي دي. خو د میوې صادراتو په برخه کې د افغانانو ستونزې څه دي؟ جوړ بخیر. نوی دا وخت پرمونه کې د لنډو خبرونو او سپورت تر څنګ نورې ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرو نو که کولی شئ تر پای راسره اوسئ. ترکیې ځواکونو او د هغو سوریایي ملاتړو د سوریې په شمال کې د افرین ښار ټول کنټرول تر ګوتو کړی دی. دوی له دوه میاشتنۍ جګړې وروسته ایله اوس وکولی شو چې کوردۍ ملیشه ترې وشړي. په دې وروستیو څو ورځو کې له افرینه 350 زرو خلک وتلي دي. ډېر یې جنوب خواته ځي، هغې سیمې ته چې کنټرول یې د سوریې له حکومت سره دی. د سوریې افرین په سړکونو ملکي کسان له ښاره د وتلو په حال کې دي. په تیرو څو ورځو کې 250,000 کسان له دې ځایه په تیښته دي او هغه څه ورسره دي چې له ځانه سره یې وړلی شي. د شمالي سوریې دغه سیمه په دې هیواد کې د وروستۍ جګړې لومړۍ کرښه ده چې 9 کاله وشول روانه ده. موږ را وتښتیدو ځکه ترکي ځواکونو هوایی بریدونه او بمباري کوله. هلته نه ملګري ملتونه شته او نه هم نړیواله ټولنه. د هغوی جنګي الوتکو پر موږ توغوندي او بمونه راغورځول، نو موږ څه کولی شول؟ موږ اړ شوو چې خوندي ځایونو ته وتښتو. تاسو وینئ چې هلته جګړه روانه ده او خلک بې ځایه شوي. زموږ ماشومان وږي دي او درې ورځې مزل مو کړی. شکر خدای چې دلته راورسېدو. د دمشق په جنوب کې غوطه له 2014 کال راهیسې کلابنده ده. تیره میاشت سلګونه کسان په هغو بمباریو کې مړه شول چې حکومت یې د ښار بیرته نیولو لپاره ترسره کوي او غواړي هغه یاغیان له ښاره وباسي چې دلته پټ دي. دغه لنډمهاله د استوګنې ځای اوس له خلکو ډک شوی. احمد بدیبی وایي کله چې د سوریې پوځي ځواکونه سیمې ته ورننوتل نو کورنۍ یې راوتښتېده. خلک وږي وو. د غوطې ښار د ښځو روغتیا پخوا ښه وه، خو اوس کمزوري دي او سوال کوي. یاغیان بیا ډېرې پیسې او قیمتي کرنیزې ځمکې لري. د سوریې د جګړې دغه دوه ډګرونه چې یو له بله په زرګونه کیلومتره لرې دي، په لویه کچه د ملکي کسانو د بې ځایه کېدنې لامل شوي. ویل کېږي چې نږدې 12 میلیونه سوریایان له خپلو سیمو تښتېدلي، په داسې حال کې چې له 400,000 زیات بیا مړه او یا ورک دي. ډېری یې د یاغیانو په سیمه کې د خاورو لاندې شوي او لسګونه ښارګوټي بیا د کړکېچ له کبله ویجاړ شوي دي. که مو پر دې موضوع یا د افغانستان او یا نورې نړۍ په اړه نور معلومات په کار وي کولی شئ زموږ به پاڼې ته سر ورکاره کړئ. پر bbc.com په پوره ډول لیدلی، لوستلی او اورېدلی شئ. پاته پر سکرین باندې هم ګورئ. د سیمې او نړۍ په یو څو نور لنډ خبرونو کې بیا په روسیه کې خلک نن په ولسمشریزو ټاکنو کې رای ورکوي. په دې ټاکنو کې ولسمشر ولادیمیر پوتین بیا کاندید دی. تمه کېږي لومړنۍ رایې تر نن ماښامه اعلان شي. ولادیمیر پوتین له 1999 کال راهیسې پر روسیې واکمني کړې ده، کله د ولسمشر او کله د لومړي وزیر په توګه. په دې ټاکنو کې 9 نور کسان هم کاندیدان دي. په پاکستان کې چارواکي وایي وسلوالو ډیورنډ کرښې ته نږدې د پولیو پر کارکوونکو برید کړی دی او 2 کسان یې وروشلي دي. پیښه په مومند ایجنسۍ کې شوې ده. اوس دغلته ځایي چارواکو ګرځبندیز اعلان کړی دی. پولیسو پکې د چاڼ عملیات هم پیل کړي دي. په تیر کې هم پاکستاني طالبانو د پولیو واکسین پر کارکوونکو بریدونه کړي دي. سریلانکا هغه بیړنی حالت چې په دغه هیواد کې 12 ورځې وړاندې د مسلمانانو او بودایانو ترمنځ د نښتو کمولو او کنټرول لپاره لګولی و نن بیرته لرې کړ. په هغو نښتو کې چې تر ډېره په مرکزي برخه کاندي سیمه کې شوې وې 2 کسان وژل شوي هم دي. د مسلمانانو سلګونه ودانۍ هم ویجاړې شوي دي. یو څو یې جوماتونه دي.
او د فلیپین پلازمینه مانیلا ته نږدې په یوه وړه الوتکه پر یوه کور نسکوره شوې ده او لس کسان یې وشلې دي. په الوتکه کې 15 تنه سپاره وو او له یو بل نږدې هوایي ډګر یې پرواز کړی و. د دې پیښې په اړه اوس پلټنه روانه ده او ټولو وړو الوتکو ته ویل شوي چې د پلټنې تر بشپړېدو الوتنې ونه کړي. بریتانیا وایي پر کیمیاوي وسلو نړیوال کارپوهان سبا د هیواد ته رسیږي چې هغه اعصاب فلجوونکې ماده معاینه کړي چې په سالزبوري ښار کې د روسیې د یوه پخواني جاسوس او د هغه د لور د وژلو لپاره کارول شوي وو. په عین وخت کې اروپایي ټولنې ته د روسیې سفیر داسې اشاره کړې ده چې ښایي هغه ماده چې سرګي او لور یې یولیا سکریپال بېهوشه کړي وو خپله د بریتانیا په یوه لابراتوار کې جوړه شوې وي. له هغه دوی ونی ورسته چې په برتانیا کې پروسی جاسوس سرګي او لوري یولا سکریپال کیمیاوي بریدو شو، اروپایي ټولنې ته د روسیې استازي چیزوف وویل پروسیا کې هیڅ داسې زیرمه نشته چې دغه ډول کیمیاوي مواد پکې وي. خو له بی بی سی سره په مرکه کې له ښاغلي چیزوف پوښتل شول په سلزبری کې د برید مواد له کومه راغلي وو. When you have a nerve agent or whatever، کله چې یو څوک دا ډول کیمیاوي مواد ولري نو د هغو نمونو سره یې پرتله کوي چې په لابراتوار کې ورسره وي. په پورټن ډاون کې چې موږ ټولو ته روښانه ده د برتانیا یو لوی مرکز ته چې په کیمیاوي وسلو څېړنې کوي او همدا سیمه له سلزبری 2 کیلومتره لري ده. نو تاسو فکر کوئ چې دا برید پورټن ډاون کریډ پورټ؟ زه نه پوهیږم چې دا برید چا کړی او داسې شواهد هم نه لرم چې ګواکې کوم ډول مواد کارول شوی او کنه. په داسې وخت کې برتانیا کې د دې کیمیاوي برید په اړه پلټنې روانې دي چې پلټنې روان چارو وزارت یې د روسانو لخوا وروستۍ څرګندونې ردوي او وایي په دې څرګندونو کې هیڅ حقیقت نشته. د دې وزارت ویاند وویل دا د وزارت هڅه ده چې له حقیقته د خلکو پام واړوي. د روسیې حکومت په بې شرمۍ له نړیوالو مسؤلیتونو سرغړولیتون دي. د لوبوس پول له ډګره پیسو لاندې خبرونه کې لومړی فوټبال د لیورپول روزونکی یورګن کلوپ وایي محمد صلاح داسې مقام ته رسیدونکی دی چې نوم یې باید له لیونل میسي سره یو ځای واخیستل شي. د مصري لوبغاړي د شنبې پر ورځ له واټفورد سره په سیالۍ کې څلور ګولونه وکړل. د اروپا په وتلو لیګونو کې صلاح تر ټولو ډېر ګولونه کړي دي چې د بارسلونا له میسي او د ټوټنهام له هاري کین مخکې دی. د دې موسم په پریمیر لیګ لوبه کې صلاح تر دې مهاله 28 ګولونه کړي دي خو ولوبې لا پاتې دي. له فوټبال سره تمیږو. د اف ای کپ په سیالیو کې نن ویګن د ساوثهامپټن کوربه دی. لوبه روانه ده، تر دې مهاله لوبه 0-0 مساوي روانه ده. وروسته به چلسی د منځ لوبې لپاره لستر ته ځي. د انټونیو کونټه لوبډله تمه لري چې په نیمه پایلوبه کې له توتنهام او مانچستر یونایټډ سره یو ځای شي. پرون توتنهام سوانزي ته 3-0 ماته ورکړې وه او مانچستر یونایټډ له برایټن لوبه 2-0 وګټله. او په کرکټ کې بیا د انګلستان پخوانی لوبډل مشر مایکل ویګن د کوین پیټرسن تقاعد کېدو پر مهال وویل د یو ډېر ښه توپ وهونکی و او خوښ یم چې لوبه مې ورسره کړې ده. پیټرسن چې په جنوبي افریقا کې زیږیدلی او د انګلستان پخوانی لوبډل مشر پاتې شوی دی په خپل ټویټر یې له کرکټ سره خدای پاماني کړې ده او ویلي دي چې له دې لوبې سره مینه لري. همدا و چې پخوانیو لوبغاړو یې په درناوي کې ستاینه وکړه. نن سبا د نړۍ په هره برخه کې له ښځو سره د ظلم او د هغو پر وړاندې د تاوتریخوالي او ځورونو پر پیښو تر پخوا ډېر بحثونه کېږي. تر ډېره یې برکت د امریکا په فلمي صنعت هالیوود کې د لوړې کچې هغې پیښې وې چې ښځو افشا کړې او ټوله نړۍ یې پر سر واخیسته. کیوبا هم یو له هغو هېوادونو دی چې تر ډېره پر ټولنیزو ستونزو سترګې پټوي. یوه لویه ستونزه چې په دغه هېواد کې اوس هم ډېره پراخه ده له ښځو سره ظلم دی، خو ایله اوس یې خلک هڅه کوي چې په اړه یې غږ راپورته کړي. کیوبا کې تل داسې نه وي چې د چا غږ دې په اسانۍ واورېدل شي. ډېرې کمې نادولتي ټولنې پکې شته. پر احتجاجونو بندیز دی او پر حساسو مسلو د چوپتیا کلتور خپور دی. په تېره بیا د جنسیتي تاوتریخوالي او نارینتوب زړو مسلو په اړه یې د لاس پلاسیوس واړه ښارګوټي کې دا فعالان د خلکو ترمنځ د دې ستونزې پر وړاندې مقابله کوي. داسې یو پیچلې ستونزه لکه د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی یوازې د پوهنې، روغتیا یا عدلیې وزارتونو په پروګرامونو سره یې غم نه خوړل کېږي.
دا کار باید د مدني ټولنو، د ادارو او ډلو ټولو بنسټونو سره ګډ وسي. په ملي کچه یوه ټلیفون کرښه ټاکل شوې چې د جنسیتي تاوتریخوالي راپور پرې ورکړل شي او پر لوحو یې هم مبارزه له ورایه برېښي. ایرس ماس دا لوحه د کیوبا ښځو ته وایي تاسو لا ډېر ارزښت لرئ. دا دوې مېرمنې ممثله ایډن سانچز او ترلی لینت دواړه له جنسیتي تاوتریخوالي ژوندی پاتې شوي دي. لینت په یوه بدلیدونکې اړیکه کې نښتې وه. مخ مې ډېر پړسېدلی و ځکه چې ډېره سخته بې وهلم. چونډې مې دننه وچاودلې. تر اوسه مې لا مور ته هیڅ نه دي ویلي، دا ځکه چې زه شرمېدم، خو ډېره شرمېدم په دې چې لا اوس هم مینه ورسره لرم. بدلون ورو دی، خو د هوانا د تېرې مودې فلم فستیوال کې له هر فلم وړاندې د جنسیتي تاوتریخوالي ضد مبارزې اعلان ښودل کېده. کلونه موده دا خبره انقلاب ضد انګیرل کېده چې د دغه ټاپو ټولنیزو نیمګړتیاو په اړه دې خبره وشي. خو دا چې د ژورو ریښو دودونه ننګول کېږي، ډېر هیله دا لري چې دا دریځونه کیوبا کې هم بدلېدلی شي. په کیوبا کې د ښځو سره د ظلم او تاوتریخوالي موضوع، خو دغه موضوع یوازې کیوبا پورې محدود نه ده، د نړۍ په نورو برخو کې هم خلک ورسره مخامخ دي. پر دې باندې نور جزئیات کولی شي زموږ پر ویبپاڼه باندې هم پیدا کړي. یو بله موضوع د افغانستان ده. د افغان حکومت وایي په خوست کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د غلام خان بندر ښایي د پلټنې، تلاشۍ او پولې کې د نورو اړینو وسایلو ځای پر ځای کولو لپاره په موقت ډول وتړل شي. خو د خوست په ولایتي شورا کې یو شمېر وکیلان وو او د دغه ولایت سوداګرو د دې پریکړې په اړه خواشیني ښودلې ده. دوی وایي د دغې لارې بیا بندېدل به سوداګرو او خلکو ته تاوان ورسوي. خو د خوست والي حکم خان حبیبي وایي تر اوسه بندر نه دی تړل شوی. د غلام خان دا بندر د څلور کاله بند وو او تېره اونۍ بیرته پرانستل شو. او بل موضوع، د بریتانیا پارلمان د یوې کمیټې غړي وایي لندن باید له اروپایي ټولنې د وتلو موده تر راتلونکي کال وغځوي، خو تش په هغه حالت کې چې دوی ونشي کولی پر پیچلو مسایلو سره سلا شي. له اروپایي ټولنې د وتلو کمیټه وایي که د روان کال تر اکتوبر میاشتې بریتانیا او اروپایي ټولنه کوم تړون ته ونه رسیږي، نو دا موده دې اوږده کړي. په افغانستان کې معلولو، په ځانګړې توګه نابینایانو ته د زده کړې شرایط څومره برابر دي او په دې لړ کې څه کول پکار دي؟ پر همدې موضوع باندې نور معلومات نن د بی بی سي پښتو مخامنۍ پروژه خبرونه کې اوریدلی شئ. دا خبرونه تلحق یاسینین نن درته وړاندې کوي، او د بی بی سي پښتو مخامنۍ راډیو خبرونه د افغانستان پر وخت پر ونیمو او د پښتونخوا پر اتو بجو باندې خبریږي. نو که غواړئ راډیو پر وخت ورته چالانه کوي، پاتې هم پر سکرین باندې ګورئ. د بی بی سي پښتو تلویزیوني خبرونه نړۍ دا وخت ګورئ. خبري مطالب مو هم دومره وو. په دوهمه برخه کې مو د افغانستان له برخې خبرونه او د اقتصاد له برخې البته خبرونه او نور مطالب درته راټول کړي دي. په کراچۍ کې پښتانه سوداګر وایي کاروبار یې ډېر خراب شوی دی. په دې مسله باندې یو رپورټ درته لرو او ډېر نور په زړه پورې مطالب راسره شته چې خامخا به مو خوښ شي. نو راسره اوسئ، چیرې مزه اوسئ، یوه لنډه دمه لرو، بیرته راستنیږو. په لندن کې د بی بی سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت ته ور بیا خلغلی د نن د سر خبرونه مو دي. له میاشتو جګړو او زرګونو بې سره شوو وروسته د ترکیې په ملاتړ ځواکونو بالاخره د سوریې په شمال کې افرین ونیو. او اروپایي ټولنې ته د روسیې سفیر وایي هغه کیمیاوي مواد چې په سالزبورګ کې روسی جاسوس له لور سره بې هوشه کړی و، ښایي خپله د بریتانیا په کیمیاوي لابراتوار کې جوړ شوی وي. اوس هم د اقتصاد له نړۍ ونیسه خبرونه. نن په اقتصادي خبرونو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ پر سوداګرۍ او تجارت رپورټ ترکوو. په خوست کې د غلام خان بندر حال مواخست چې وایي بیا بدل شوی دی، او د افغانستان د میوې پر صادراتو هم معلومات درته لرو.
څو نورې نړیوالې مسلې هم شته. نو را سره اوسئ. د پاکستان په کراچۍ کې پښتانه سوداګر وایي کاروبارونه یې مخ په درېدو دي، ځکه د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګري کمه شوې ده. د دې لوی لامل دا دی چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سیاسي اړیکو تل پر سوداګرۍ هم سیوری غوړولی دی او د دواړو هیوادونو ترمنځ تجارت تل تاوان کړی دی. ځایي خبریال عرفان خټک د کراچۍ یو تر ټولو لوی بندر ته ورغلی دی. یو وخت به له همدې ځایه افغانستان ته په مالونو ډکې لارۍ روانې وې. د کراچۍ بندرګاه د کنټینر ډکه ده، خو پاک افغان ترانزیت ریت کنټینر یې پکې پشمار پاتې شوی. پاکستانی سوداګر د دې لامل سیاسي شخړې، په پولو ستونزې، بې باوري او دې ته ورته نورې کیسې ګرځوي. پهله خو ډیر کار و، د ورځې به 300-400 کنټینر تله، اوس د میاشتې 300-400 کنټینر دي. هغې مین وجه دا ده چې په بارډر باندې یو کنټینر یو ګاډی اوړېدو کې و، واپس کنټینر اوړېدو کې کم از کم 10-15 ورځې لګي. د هغې د وجې نه راکاډ بي زمونږ باش زمونږ روزګار ډیر زیات خراب شو. په کراچۍ کې لا هم د افغان ترانزیت ریت کنټینرې او نور ګاډي تر سترګو کېږي، خو هغه هم یوازې تر تورخم او یا د چمن پولې پورې تللی شي. پاک افغان ترانزیت ریت سره تړلي ډرایوران او سوداګر په دې باور دي چې کابل او اسلام آباد ترمنځ ترنګلي حالاتو د دوی په کار ډېر اغېز کړی دی. پخوا دوی وایي چې له دغه بندرګانه به د دوی یو شمېر ګاډي وتل، خو اوس د دوی د ګاډو شمېره کمه شوې ده. خپله خرچه مې نشو ګټلی، مخکې به مې ګټلی، اوس یې نشو ګټلی. مخکې به میاشتې ډېرې لارۍ لګولې، اوس میاشت کې دېرش لارۍ نه لګي. پاک افغان ترانزیت ریت له وزنما په یو وخت کې دواړو هیوادونو ګټې سره سره د سوداګرو هم په ګټه وه، خو اوس د دغه له وزنمې کمزوري شویو کارونو په خاصه د پښتنو سوداګرو په کار اغېز کړی دی. خو د دوو ګاونډیو ترمنځ سیاسي اړیکې ولې سوداګرو ته دومره توان ورسوي؟ همدا ورته نورې پوښتنې سیمه ییز خبریال عرفان خټک د پاکستان افغانستان د سوداګرۍ خونې یا چیمبر له مرستیال مشر داروخان اڅکزي کړي دي. د شه د چې د پاکستان او د افغانستان چې کوم بهمي تجارت او د پخوا 3 بلین ډالر او اوس دغه سره کښته سوی دي، تقریبا 1.5 بلین ډالر تر کښته سوی دي. د دې لته چې په افغانستان کې د بیا ودانولو کار کم سوی دي او ورسره چې کوم د 3 بلین ډالر او د په یو وخت کې ډیر زیات سیمنٹ افغانستان ته تلل، نو هغه سیمنٹ اوس افغانستان ته کمزي. یو وجه خدا د چې ایران ډیره غټه سبسډي ورکوي، د ایرانی سیمنٹ چې دی هغه د افغانستان منډي ترالو. دا زموږ خپل د سیمنٹ مینوفیکچرر مونوپولي و چې د هغې د مونوپولي په وجه باندې دا نقصان موږ ته ورسېدو، زموږ ملک ته دا نقصان ورسېدو. دویمه خبره دا چې اسحاق ډار صاحب یو بل ډیره درنه فیصله دا وکړه چې د افغانستان سره چې کوم زموږ په پاکستانی کلدارو ایکسپورټ کېدو په هغې پابندي ولګوله. داغه چې کوم هغه مالونه دي چې په هغه سبسډي یا ډیوټي ډرابیک زیرو ریټینګ سیلز ټیکس نشته، نو هغه هم په ډالرو باندې کو او د هغه په وجه باندې چې ډیر داسې شان دي چې هغه ته نقصان ورسېد. پاک افغان ترانزیت ریډ یو شمېر غونډې وشوي، حالات سمېدو طرف ته نه ځي، تجارت د دواړو خواو نه کمزورې کیږي. ولې د شیدا چې ډیر زیات دولتونه چې دي هغه خپل د تجارت په خاطر باندې خپل امنیت ټینګوي، نو د بده مرغه موږ د امنیت په خاطر باندې خپل تجارت کو. نو دا چې دی دا په کار دا د چې تجارت او سیاست سره بیل کړل شي، او د تجارت او سیاست د بیل کولو څخه علاوه په کار دا د چې د افغانستان تجارت ډیره خصوصي توجه ورکول شي، ځکه چې د افغانستان تجارت موږ د پاکستان په دوچند ګټه کې دی. د پاک افغان ترانزیت ریډ د یو چرواکي په صفت یا د یو سوداګر په صفت باید څه وشي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ تجارت په سمه لور روان شي؟ کچیر د افغان ترانزیت ریډ او ګوادر ته واړول شي، بیا دا تمه ده چې په دې کې کېدای شي چې اخراجات نور هم کم شي، او کچیر اخراجات کم شي نو دا به د افغانانو د پاره یو بل نیک بختی وي. هغه بیا چې دی د دې لارې به نورم تجارت زیاتیږي ان شاء الله. د بزنس یو نړیوال خبر دا دی چې پرون د اسپانیا په پلازمینه مادرید او نورو لوی ښارونو کې لزګونه زرو تقاوچو کسانو مظاهره وکړه. د دې خلکو غوښتنه دا وه چې د تقاوت پیسې دې ډېر شي.
دوی وایي تقاوت دی انفلاسیون ته په کتو ډیر شي. په مادرید کې مظاهره کوونکو پر حکومت غږ وکړ چې زاړه عمر کې دی د عزت ژوند ورته برابر او یقیني کړي. په دوبۍ کې د ګالف فوډ په نامه نندارتون کې افغان سوداګرو له هندي او سعودي شرکتونو سره د شاوخوا شلو میلیونو ډالرو په ارزښت قراردادونه کړي دي. په دغه نندارتون کې 15,000 سوداګرو وچه او لمده میوه او نور توکي نندارې ته ایښي وو. 15 پکې افغان سوداګرو. دا نندارتون د فبروري له 13 تر 22 نیټې په دوبۍ کې جوړ شوی وو. نورګل شفق د افغانستان د سوداګرۍ عالي مشورتي بورډ مشر او افغان سوداګر رحم الدین حاجی آغا سره د دغه نندارتون او د میوې د صادراتو په برخه کې د افغان سوداګرو پر ستونزو غږېدلی دی. دغه نمایشګاه چې په دوبۍ کې البته د یوسعیدي د خوا څخه یا د نورو د خوا څخه په ګډه جوړ شوی دی، دا ډیر موثره ده. ولې؟ په دې خاطر په دوبۍ کې تاسو ته معلوم دی چې ډیر جهانی تجاران هلته موجودیت لري او حضور لري، خصوصا د عربي مملکتو کې. عربي مملکتونه زموږ د وچې میوې خصوصا د وسکو، د هوجوشو، د بادامو، د هنزرو ډیر علاقمندي لري او د جنغوزو ډیر علاقمندي لري. اوس مهال د افغانستان میوه کوچه د کلم د کوم هیوادونو ته ځي؟ قزاقستان ته تللی دی، آسیای میانه هیوادو ته تللی دی، د ایران د لارې څخه البته تللی دی، عربي مملکتو ته، دوبۍ ته، عطب انګلستانو دی زیوت هم رسې. ویلې په کم ظرفیت سره خلک علاقمندي لري زموږ د هر شي سره، هم د قالینو سره لري، هم د وچ میوې سره لري، هم زموږ د غاړي سره، د دستدوزي، د زموږ د ښځو متشبسینو سره لري، د هر شي لري. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې په دې وروستیو کې هوایی صادراتو افغان سوداګرو ته ګټه رسولې ده. تاسې دې سره څومره همغږي یا همدغه سده؟ داسې کې لکه پروش کال چې دا رقم دی نه. ولې؟ په لومړی سر کې ډیر زموږ د ډیر تاجرانو د ضربې سره مخامخ سو، حتی میوه ورسته سو په میدانو کې خراب سوي. زه هیله من یم چې دا وایي کریدورونه یا دغه د هند او افغانستان تر مابین چې ایجاد سوي دي موږ استقبالو او خوشحاله یو ځینې، اما خبره دومره دی چې ډیر سي هر ورځ سي، او حتی هغه بروکراسي او هغه چالشونه چې په مابینس کې موجود دي، دا هیڅ سیاست په وایي ډګرو کې غټ ستورونه ایجاد سي تر څو چې د تاجر میوه خراب. تاسو ویل چې کله د افغان سوداګرو میوه نور هیوادونو ته د صادرېدو په تمه خرابېږي، د دې ترڅنګ نورې کومې ستونزې د افغان سوداګرو په مخ کې خنډ پاتې دي؟ ډېرې ستونزې دي، خو ډېر لاندې درته وایم. امنیت یو چالش، د سړی خونو د نه موجودیت بل چالش، هوایی ترانزیتی زمینی هوایی لاری بل چالش، همدارنګه بروکراسی بل چالش، فساد بل چالش دی چې د تاجر په مقابل کې موجود دی. افغان سوداګر رحم الدین حاجی آغا و نو د خبرونه مو هم دلته پای درسي کې حکم بوره نه ویل دلی او یې غواړي به په خپل وخت کې وګوري کولی شي، ځکه د څلور ساعتونو لپاره پر وېپانه باندې پرته وي. بی بی سی پښتو ټکی کام ته ورشي. نو خبرونه مو هم دومره وه، تر سبا مخامش په ګوښ پنګنیم به جوړ شي. آرام مخشاله او خندي وسی، ښه وخت او خوشبخت.